شرازو بسم الله الرحمن الرحيم نن دا خیر سره مرسته اس ولکاف وزارت باندې کار کو تیر راز مو یو څه بحث کړي ولکاف وزارت نن به انشاء الله پراغ باندې کار کو جوړول طریقہ بزنه کو راځم کریډ ته نو ټیبل ډیزاین اوم ټیبل ډیزاین تراغلم په دې کې ورته وم چې زما ایزو ټیبل جوړاو ما ته یو مغازه د فار از ائټم لیکم دا ائټم نوم دی دا رقم دا ټایپ دی پسلا باندې دوه خانه د فار به فار چې دا فار دوه خانه د فار ائټم دی ائټم ټایپ دی دا غت خره ورسته پسې د فرایس په ویلي کو او د کمپني چې کومه کمپني ده نیم خو ائټم کې خپل راځي دا غت سره ورسته ډیټ پر کم تاریخ باندې جوړ شوی او سره ځلو کاف وزارت لوک اپ وزارت زغواړم د ټایپ د فار یو لیست جوړ کوم اوس کزرا سم په ټیبل کې دا ټیبل کزه سافت کما د ډرګز فنا مسره ډرګز سپیل امر کوم ډرګز نشي موت نه وای خیر مشتاس به دبا فرض نو ټایپ کزه کلک وکم او ټایپ د ماته ډراپ ډاون مینیو را خلاص کی وسو ټیکست باکس دی د دې شته ټیکست باکس ضرورت هم دی د ماته مینیو را خلاص کی دا مینیو څه ضرورت انخوا کوم چې صرف انجکشن کریم او پر پلانکای شي پلانکای شي نو راځو د لپاره ز د ټایپ د لپاره ز لوک اف ویزارد انخوا د ټایپ اوس شارټ ټیکست انخوا مشکل نشته پاره کی په نمبر کې تاسو کولای شئ په شارټ ټیکست کې کولای شئ ډیټ ان ټایم کې کولای شئ په شیک تاسو کولای شئ زرا زمو ټام زده د لپاره لوک اف جوړو ګوري دا د ویزارد نوم چار وخت تاسو ووی نه تا سو په دې معنی باندې سر خلاص کی ویزارد تاسو کلش اپ کلین گیم کړی دی هر چا چې کړی دی هغه سمجھ میږي ویزارد ټاور کوم په لاله ور چې پاشي ویزارد ټاور ویزارد مرسته کوون کی توای چې توای مرسته کوون کی توای کومه کنندا نو لوک اف ویزارد په کمپیوټر کې ویزارد که تاسو پروګرام انسټال وای که تاسو یو ارڅ کار چې کوئ چې کمپیوټر تاسو سره قدم په قدم مرسته کوي اگر نیکس ذکر کړئ بیا نیکس ذکر کړئ چې پلان تاسو په کوم ځای کې انسټال وای بیا نیکسټ وای دا غشي ته موږ ویزارد وای شو ته وایو ویزارد اوس نو زه لو کپلس جوړو مې چې پمرسته باندې ویزارد پمرسته باندې اکسس ماستر سټپ بای سټپ کومه کوي مرسته سره کوي ته څه ځاغه لو کپلس سره کم کم جوړه کم نو لو کپ ویزارد باندې کلیک کوم شه لوکاپ ویزارد چې کله کلیک وکم ماته دوه انتخاب لمړی سایه کرا کوي ته خو دلته څه ښکاري لوکاپ ویزارد هدف خدا دی چې ته دا ټایپ د پاره لوکاپ لیست جوړ کې نو ته تا ته وای چې دا لیست تر جوړې دا لیست تاسو په بل ټیبل کې جوړ کړی دی دا غزا خیر اخلي او بل بیا وای چې یا آی ول ټایپ د والیو زټ آی وان هغه والیو ګان چې په لیست کې غواړم زغواړم چې خپل ته ولیکم نو زه په بل لیست کې نه لرم ضرورت هم څه کومه خپل لیکم نو زه راځم خپل ورته لیکم نیکس سټیپ کې چې راځو نو دا لیست تاسو ته لیکي په دې لیست کې څو کالمونه دي وان کالم دي کټو کالم دي که دوه کالم شان ونه دوه کالم ورته انتخابو او که وان کالم شان ونه چې انتخابو وان کالم زرتم زما یو کالم شې دي نو زم چې شو ته لیکم ته مثال بڑا ورته وایم چې په دې کې سیر اف دی دا غره کم بل انجکشن دی بل ورته وایم چې شې دي ټیبلټس دی ټیبلټس فلم دا رقم دی بل ورته وایم چې کپسول دی بل ورته وایم چې کریم دی بل ورته وایم چې شت کول گیټ خونو دوا نوم سو داولې بس هم دا شان زه په دوا خانه کې درم نیکسټ وهم په نیکسټ قدم کې ته ما دوا اپشن راوي چې دا پیل نوم وسې شي ټایپ دی آیا تاسو دته بل بیل نمبر کوي کایا نو دا ټایپ نه میسيري لیمټ ټو لیست لیمټ معنا محدود کول لیمټ معنا څه رقم کول محدود کول کم شې چې ما په دې لیست کې لیکلې ما په دې لیست کې ډراګ ټابلیټ دا شان مرته لیکلې و اغه ټیبلیټس او کپسول انجکشن دا مرته لیکره کپ دلیس کم شي وو اغه اجازه ورک چې ولیکل سي کپ دلیس کم شي نو اغه اجازه مور کو نو لیمټ ټو لیست مارک مزر کو بل بیا وایي چې الله ملټیپل والیوز یو څوک وکاولې چې څو انتخاب وکي په سلا باندې څوک وایي دا ام کریم دی ام انجکشن دی دواړه دي ان د څو انتخابونو اجازه ورکوې کایا زه تم شال څو انتخاب اجازه نور کو انا فینیش وهم اوس کچی راسو چایف کالم ته ورته وایم چې ائټم دی په سلا باندې د کولګیټ فنا مسر دی څه نام سره دی کولګیټ مثال بڑا وسر نو تاسو ټایپ ته وګورئ اوتوماتیک یو ډراپ ډاون یو ته پیدا کړ په دې کې سه روپ دی دا وو انجکشن دی ټیبلیټ دی کپسول دی کریم دی نو تاسو کولای شئ یو د لیس خند خاب کړئ بیا هم پاسانی سره راځي دا سم اول تر ویل کې اوتوماتیک دی نور مثال کسي ارز ویل کم کریم انټر کی بس سر کم سو ټایپ سو نو تاسو سنت راغله نسبت په خواته اوس یو ځان کړتیا داس ول چې موږ تاسو په نمونو په سپلینګونو کې غلطی نه کوو اگر بل اسنت داس ول قسمت خو شی ور کې دی هغه بس بدلیس ټوله ته موجود وي هاشي چې ټیبلیټ باشه چې وي صرف انتخاب او اته کساس بعد موږ لیمټ ټولیسټک مارک کړیو
یعنی موږ تاسو یواز کولای شو چې په دې لیست کې کم شان وي دغه ولیکو د دې څخه بغیر بل شی نسم لیکلای صرف لیکلای سم انجکشن او ټیبلیټ او کپسول کریم لیکلای سم د دې څخه بغیر هیڅ اجازه نه درم د مثال په ډول کوم څوک وای وای دا لوشن دی دا څه شی دی لوشن نو دې ماته وای وای تاسو دا شی نه لري د ټیکس یو انټرډ ایزنت ان ائټم ان د لیست کم ټیکس تاسو لیکلای دی دا په لیست کې نشته نو دی وانټ ټو edit the item in the list aga edit list edit kawai kaya am ya list edit ko ma shay bit pa ko ma de barza manza krim likha sam inshallah khalas no da the list joda wal swal che mush tas pa khpal ur ta guli ko us no zade bal table sa khat sanga rakhlam no lamrai kar batas das kawai che yo bal table ba joda wai de bal list pa misal sa company da pare bal table joda no raza me bal table joda ma pa ki field za pa ko ma company name د کمپنی نوم په لیکم بس هم دغه یو فیلډ په دې کې دا بده سی ایم په نامه سره سب کوم ټیبل سب کوم راځم په سی ایم ټیبل کې د کمپنی نوم لیکم ته می صاحب راو سر ته وایم چې محمد فارما محمد فارما فارما سپلم دار کم دی بل ورته وایم چې افغان فارما فارما دا اسیا فارما ده بل خیر هغه فارما بنور سره لیکو بل دغه سره ورسته چی شي هاي بات هاي بات سپل سره ولې دا رقم نو زیات کمپنیان نشته مثال هغه ټول ضرورت لیکم اوس راځم خپل په ماغه ټیبل کې هغه ټیبل مې ډرګس په نامه سره دی هغه ډیزاین او ما هغه چې مې کړی ډیزاین کې ضرورت هم چې کمپنیان د لپاره هم زدا سیو لیست جوړو دا ور به ورته باندې لیست نو خپل نوټ لیکم لیست ما مخکله مخکله په بل ځای کې لیکل چیرې مې لیکل دی سی ایم ټیبل کې ضرورت هم د لپاره یو کاپ ریزالت جوړ کا نو مخکې ومش تاسو ته ویل چې آی ویل ټاپ د والیز ټای وان دا ورته هم چې یا آی وان ټو لوک اپ ټو ګیټ د والیز فرام انذر ټیبل اور کیبری د بل ټیبل څخه د بل کیبري څخه ډاټا تر واخلې نیکست وو نو کوم ټیبل څخه ورته ما هغه ټیبل ما سب کړی پڅنا ما سر دی سیم نیکست وو هغه کې څه زیات فیلډونه و مثال په ټیبل کې خو یو فیلډ نه راځي زیات فیلډ بکس چې په کې دوه راځي په کې درې راځي په کې شل راځي په کې سل راځي کوم فیلډ نه راخلې ځکه چې واز د کمپنی نیم ځین راوخله هغه سورټ وي کنه سورټ وي ا ټو زډ یا زډ ټو ام هغه ډاټا بیا هم د تشکر کې د ټیبل نیکست دلته موږ الاو ملټیپل والیوز ټیک مارک ورکو پدې کې نو لیمټ لیست موږ نه لرو په خاطر دې د ډاټا مرته ټیبل څخه راخلی نو لیمټ لیست ټیک مارک موږ نه لرو نو زه ځم الاو ملټیپل والیوز ټیک مارک پدې کوم په بل کې ما الاو ملټیپل والیو ټیک مارک ما نور کړی نه فینیش و هم یس یس او اوس کراس ډرګس ټیبل ته دا مخکنی ډاټا بز ټوله کلیر کم د مثال بډا وسره ته وایم چې ملټی ویټا په نامه سره ملټی ویټا سپل اندازه کم دی ملټی ویټا فن امسر صرف دی تشدی صرف پرایس او افغانی کمپنی کوم کمپنی ده او تا محمد فرما ده اوس دل تداسو کړی لیس پر اخلاص وي کم فرما ورته خپوي محمد فرما مزور ته هم چې دا ائټم چې دی هم په محمد فرما کېستا او هم په اسیا فرما کېستا ملټیپل چوائسز مجلرو علاوه ملټیپل والیوز ټیک مارک مور کړی دی کم ټیک مارک مور کړی علاوه ملټیپل والیوز یعنی زه کولای سم دی چې دا لپاره څو انتخاب وکم وس ګورې محمد فرما واسه مې دواړو ته انتخاب کړل نو زه وکې کومه نو دې پیل د پاره څو انتخاب وسو دوا اسیا فرما محمد فرما خو زه تاسو ګورې په سیرپ کې زلته دوا څو انتخاب کولای سم ځکه الله ملټیپل وایز ټیک مارک کولای مشکنه وکړي او ډیټ به دا رقم سره تلیکم نو وس زمرش دا کمپنیان دا ټیمونه څه پکېږي زه پکېږي او لیکلای سم او دا غوښته راوستم وس غواړم په دې کې وبله کمپنی هم اضافه کړم نو څنګه به اضافه کړم یو بل کمپنی پکې اضافه کوم څنګه ډیټاو یا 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 ډیر آسان دی ګوري تاسو اول دا د دې څخه پام وکړئ دا غلس د کم ځای څخه درخص دی د سی ایم ټیبل څخه درخص دی یعنی د سورس خو معلوم سو سچنا معلوم سو د دې څخه ډاټا راخلی اوس نو که په سی ایم ټیبل کې شي اضافه کم تر تامیز اضافه کیږي کال شي ډیلیټ کم دلته بل تیږي ځکه دا غلس دا شی راخص دی دا لیس دا غلس راخص دی اوس که زاسم یو بل کمپنی اضافه کوم نو سیم تر ازمه ورته وایم چې نوې فرمار وتلې د پیسلا باندې د بهیر فرما په نامه سره کلیر کو نه الته پلیس کیم شي ناراضي د بهیر فرما په نامه سره اوس کراس پر ډرګس کی زراسم د کمپنی لیست را خلاص کم تاسو ګورئ ته بهیر فرما سره کم سوي ده اضافه سوي ده کزلت الته یو کمپنی ډیلیټ کم تام څه بکیږي اضافه کیږي نو لوکا لیست د سرچنات هغه ټیبل څخه ده هغه ټیبل کې شي زابه کېږي زابه کېږي کله شي ډیجیټل تل تم څه بکېږي ډیجیټ کېږي ان شاء الله کوم څه خونه سبق شي ټیک مارکونه په دغه خاطر راوستل چې الله ملټیپل والیوز ټیک مارک موږ کړی دي ان زه کولای سم دی شي د لپاره څو انتخابونه وکم چې دغه شی په پلانکی کمپنی کې څه پلانکی کمپنی کې څه کزه را سم واره بیا کار وکم راځم دغه والی بزد د ټیبل څخه کلیر کم دا واره په الله ملټیپل والیوز ټیک مارک موږ نه ورکو لوک اف ویزارد راځم او ته د کمپنی د لپاره ځای لوک اف لیست جوړوم نو لوک اف ویزارد راځم البته لوکاف ویزارد تبراسم ها دلته نو لوکاف ویزارد واری کار سوي دي
زبا د بل طریقې څخه به زو کوم ته الاو ملټیپل هولستیک مارک بزنه نو کوم ښه دا نو یو پلان ته کړئ چې به سره جوړ کو یو وره کتا سلام ملټیپل هولستیک مارک کړو نو به تنه ستګره وای نو وره به راسو ډرګز بن ډیزاین کو کمپنی به سره کم کو ډیجیټ کو سوای یو کنا ډیجیټ د فیلډ part of one more relationships shadal te bala sundara masave da khair da kun chod sibide da relationship bazar digit kam da bazar digit kam relationship na pe shala table pa khlas da sala bewrust mujwai was bazar digit kam us kam sundara sta raza mus da company table is up com aw raza mur tam de look up wizard you list te khabam de table sa kham same table sa kham am da pil da wakhla da wari ala multiple holistic mark nur kam company ko sala multiple holistic mark nur kari us zara sam table ta کمپنی ته راسم تاسو سګوري وس دلس غزایټم انتخاب ولسم خو څو انتخاب کولای سم نه سم کولای ځکه الاو ملټیپل والو سټیک مارک مش نه دی وکړ او دا ډاټا سورس ته ماغه ټیبل څخه لري ان شاء الله کوم څه خونه سبق شي داغه سره ورسته پسې د یو ټیبل د فاره مش تاسو پراپرټیز لرو پراپرټیز به لمړی پنځه پراپرټیز ته وایي پراپرټیز اصل کې په انګلیسي کې د مختلف معناګان باندې راځي خواص خاصیتونه دا غره کم شته منی ته هم وای مختلف معناګان کې داسې راځي دلته پراپرټیز په کمپیوټر کې مش تاسو د خواص په معنا تعبیر وځي معنا په سره خواص خاصیتونه بیلډ پراپرټیز په مرسته باندې تاسو کولای شئ په انتخاب شوی بیلډ کې تغیرات راولي چې کې تغیرات راولي انتخاب شوی بیلډ کې اوس د ټیبل کې مش څو بیلډ لرو پنځه بیلډ لرو نو دلته چې تاسو هر بیلډ کې ولاړ اس د ماغه بیلډ تغیرات تاسو راوستلی شئ که کمپنی بیلډ کې زه ولاړم زه د کمپنی بیلډ تغیرات راولم که زه په ائټم بیلډ کې ولاړم زه د ائټم بیلډ تغیرات راولم نو که هر پیلډ کتاب دلته ودرېږي تاسو دغه پراپرټی دغه پیلډ مطابق تغیروي نو پراپرټیز دلته موږ دوه قسمه لرو څه قسمه لرو دوه قسمه جنرال پراپرټی او لوکا پراپرټی جنرال پراپرټی عمومي موږ په دې کې تغیرات راول دي خواص تغیرو لوکا پراپرټی ان شاء الله ورسته به راځي را به سم موږ په دې کې نن یو څه فارمټی پراپرټی به وایو راځم لمړی ائټم کې درېږم د ائټم پراپرټیز تغیرات راول یو خبره بل په یاد ولري دغه پراپرټی نو د هر ډول ډاټا د لپاره فرق کوي د مثال ډول له شارټ ټیکس کې یو ډول پراپرټی ده کزه دا ډیټ ان ټایم ته واړم پخ کې به بیل پراپرټی ده کچیر زرا سم دا یسو نو ته واړم پخ کې به بیل پراپرټی ده په هر ائټم کې بیل بیل پراپرټی وي ان شاء الله موږ تاسو به پر ټولو باندې کارو نو زرا زمر شارټ ټیکس انتخابم شارټ ټیکس پراپرټی نمړی وایو نو ائټم پیل دی په ائټم پیل کې تغیرات راولم ډاټا په شارټ ټیکس نه پدې کې لمړنۍ خبره ده پیل سایز تاسو په دې بل کې څو حرف لیکئ موږ تاسو ول شارټ ټیکس د یو حرف څخه نیولې ته 255 حرفونه اجازه لري بل په دې اجازه موږ نسور کولای که تاسو غواړئ چې بیا هم له حرفونه پکښولې اختیار لري زورتم تم زه په دې بل کې 15 حرف لیکم څو حرف لیکم 15 زه در 15 بل په دې حرفونه په دې کې نسم لیکلای که زه سره سم د دې ائټم کې ودرې سم د مثال بڑا احمد لیکم احمد څو حرف دی 15 کم سم زه که زه احمد الله لیکم بل په دې اجازه نه لري په خاطر دې چې ما دلته ورته ویلې و چې زه 15 حرف بلته لیکم 4 حرف لیکم 15 که زه بل حرف لیکم دې ماته ایرر راکې و تاسو دې پیل ته سایز تونور کړی دی 15 لمړی اپشن ته موږ تاسو له دې پیل سایز تاسو په دې پیل کې 4 حرف لیکئ نو داغه د پر تاسو راځي د یو انتخاب و چې 15 حرف لا سر په شل حرف د 255 حرف کوري تر 255 ځپنه سي لیکلای 255 که زه ولیکم دلته موږ ته میسج راکې چې تاسو صفر څخه د 255 پورې والی وکولای شي ته داغه ځای پر ځکه شارټ ټیکس اندازه درم دومره اندازه داغه سره فارمټ فارمټ کې نو مختلف فارمټینګ تاسو کولای شئ خپل پیل د پاره انتخاب کړئ کزرا سم دلته د غټه لامه ولیکم سره کومه لامه ولیکم د غټه لامه دغه پیل ټول حروف غټي به ستاړي سره کوم تاړي غټي به ستاړي کزرا سم د کوشنی لامه ولیکم د پیل ټول حروف ستاړي کوشنی به ستاړي کومه بغټي به لیکل کوم چې ملکلي غټه لغه کوشنی به ستاړي یا کزه غواړم چې د پیسلا باندې رنگ تغیر کړم د رنگ تغیرول د پاره کار کولای شو د رنگ تغیرول د پاره بز داسې کار وکم چې مشخص کوډون لرو د هر بده پاره مشخص کوډ لرو هغه کولای شو تغیر کړم مثال په ډول د رنگ تغیرول د پاره زه راځم داسې کار کوم راځم ندایا بیا په غټ کوس کې دغه بریکټس مر درې قسم لري یو کښنه دی بل میانه دی بل غټ دی دا فکر کوم میانه دی غټ دغه زما څخه دی غواړم چې د پیل ته ریډ کلر ورکم سره کوم رنگ ورکم ریډ نو په دې غټو بریکټس کې مر تاسو ریډ مو ولیکل اوس کچی راسو زموږ ته دغه پیل رنگ سره کوم سو سرسو که په نور کې تاسو ګوري هغه ډاټا سیم د تور رنگ لري او کاشي تاسو پکښ ولیکي هغه ټول سره کوم رنگ لري تور رنگ لري کمپنی لیکو هر شي چې لیکو هغه ټول تور رنگ لري دلته خبر تاسو پښتن تاسو بیا کیږي نو هم یې نو کې دا کلر مرچ ته پار لرو کدا کلر تاسو تغیر کې دا عمومي ساس د ټولو ټیبل ډاټا تغیریږي
دغه پونټ دغه کلر د چاته تغیر کی بیا د ټول ټیبل د پات تغیر شي مثال کزه گرین کلر ورکم نو ټول ټیبل د پپله تغیر شي ترته موږ نس کولای چې د هر پیل د جلا جلا رنگ ورکو او کی غوړ چې هر وته جلا جلا ورکو نو بیا موږ تاسو د دې په پراپرټی کې د پرمټ دلاري کولای شو مثال ریډ رنگ ورکو ما یو ورته وایم چې د ریډ پر ځای باندې پسلا باندې بلو رنگ واړه مرکم نو بیا بلو لیکم چې لیکم بلو لیکم نو اوس دلته چې لیک ولیکل سوال بلو کلر ولیکل سوال یا تاسو کولای شئ مثال په ډول نمونه ډیر لیکل سوي دي مثال تاسو په ټیبل کې زر نمد وازر نمونه لیکل سوي دي وان د ټول په سر کې مستر سره ولیکي شو سره ولیکي مستر سره ولیکي اوس نو که ار وځي ډټ کوم مستر بکس لیکم خو ډیر وخت نشي ضرورت هم چي یا هر پیل ځل لیکم او ماته کې د سره مستر لیکل سوي نو نه دایا لامه وو بیا په ډبل کرشن کې مستر هاشي تاسو غواړي غور سره ولیکي اوس د ټول پیلډونو په سر کې مستر سره راغله مستر احمد مستر محمود که تاسو بس ادنه مرتي انتخاب کړئ مثال په ډول تام چې هارون هارون ما ساده لیکلی خو مستر اوتوماتیک سره کم سره انسرټ ول دا سونو په مختلفو طریقو باندې تاسو کولای شئ د سره پرمټینګ سپو کې تغیر اوس نو کدا سه موضوع دې مثال په ډول ام مستر وی ام مثال شذ نه نه بیا دلته راسي معمولا په دازینو دغه کې تاسو دلی بیا سلاش علامه وکاروي مستر سلاش مس امدار کوم کوي چې مېر ام ار اس لیکل کیږي دا سه سره ولیکي نو پر ټول ټیبل او پسر کې به مستر اور مس احمد ابه دار کوم چې اده پد منول به د نس کول چې چینج کی انجل په نو طریقو په نو پیډونه باندې به مشتاس کولای شي نو دا غره کوم درنګ تغیرات د پیسلا باندې هغه د فونټ او د جنور په تغیرات تاسو کولای شئ فارمټ درته په کې تر سره کې نو فارمټ کې وزن هدف داد چې تاسو د پیل په فارمټینګ کې څه راولي تغیرات راولي دا غره سره وروسته پسې موږ ماس پیژنو چې پیژنو ماس ماس باندې موږ لمړی لښ خبرې وکړو چې ماس په پیژنو بیا وروسته ان شاء الله سبا لخر په ملټ اوس دی وای پر روان درس کې ګور شابش ماسک پردې ته وای پوښت ته وای یو صحه مشخصه تاسو پټوي هغه ته مرچ شوایو ماسک وای هغه بل موضوع ده دلته د ماسک په مرسته باندې تاسو کولای شئ چې خپل دغه پیل ته یو مشخص اندازه چې شوړ کوي سایز ورکي چې شوړ کوي سایز ورکي یو دا کار کولای شئ او بل یو خاص سټایل ورکي خپل دغه ډیټیبل ډاټا ته یا پیسلا باندې پیل ډاټا ته چې ان شاء الله سبا لخر پر دې ماسکونو باندې موږ کار کوو چې موږ بدو ډول ماسکونو لرو مینډیټر او مینول انپوټ ماسکونو لرو سبا لخر به ان شاء الله په پراګ باندې کار وکړو ته دې ځکه کوم پښتنه بلستان